ما تاسو ته څنګه ویل چې مخکې نه زمونږ دا ټاپک په دغه کې پکارو کنه سی پلس پلس کې پکارو یا دغه مخکې پکارو یا وروسته پکارو به تاسو صحیح پوه شئ. اوس به موږ کوشش کوو چې صحیح پوه شئ. صحیح ده خدای راوستي آی سی ټي کې اوس دی آی سی ټي بک کې د سلیبس کې خامخا به دې سټچ کوو. صحیح ده او دلته به دې مخکې وروسته اپریټنګ سیستم دی به دغه بعد به سی پلس پلس دی کنه نو هغه کې دلته تاسو وایي په هغه کې پوه شئ چې دې څه مقصد دی. تاسو ته ما څنګه ویل چې څنګه د هر یو کار دپاره خپل ټولز لګي خپل سامان یې خپل په هغه باندې کار کوو موږ که نه داسې پروګرامینګ دپاره چې کله موږ پروګرام جوړو یو ډیټا بیس جوړو یا بل څه پروګرام جوړو که نه چې څه کار یو سافټویر موږ جوړو د هغه لپاره ټولز خپل لګي هغه ټولز ته څه نوم وایي پروګرامینګ ټولز. A tool with the help of which programmer can write perfect program. هغه ټول چې هغه وجنه به یو پروګرامر ښه پرفیکټ پروګرام شي جوړولی. صحیح ده که نه یو پرفیکټ پروګرام جوړولو کې چې کوم ټولز کار ورکوي هغه ته څه نوم وایي پروګرامینګ ټولز وایي. صحیح ده که نه بیا دوه مین ټولز دي زموږ سم اولني ته وایي الګوریتم. صحیح ده دویم ته وایي فلو چارټ. اوس موږ یو ډسکس کوو چې الګوریتم څه ته وایي او فلو چارټ څه ته وایي. دا یو ټولز دی. صحیح ده چې ذهن کې به دا دی چې دا یو ټولز دی دا نه څه پروګرام دی نه هارډویر دی هېڅ هم نه دی. صحیح ده یو تکنیک دی. صحیح ده یو سوچ دی کنسپټ دی چې په هغه باندې کار کېږي. یو داسې کنسپټ دی چې موږ به صرف موږ ته دا کوي چې تاسو اول دا طریقه وکړئ بیا دا وکړئ تاسو به خپل ګول ته ورسېږئ که نه موږ چې کله یو ګول ته رسو نو انیشیل نه سټارټ واخلو که نه او بس ټیپونه کوو اخر دا چې خپل ګول ته ځان رسوو که نه یو بزنسمین چې هغه ډارو خو داسې نه چې یو غټ بزنسمین و هغه فیکټریانې جوړې کړي خو هغه اول یا جوړې خرڅې کړي بیا وروسته په هغه پسې بنینونه خرڅ کړي بیا یو دوکان جوړ کړي داسې ایزي که نه سټپ بای سټپ روانې ډایرکټ څوک نه دي ترقي چا نه کړي که نه نو پروګرام چې کوم موږ جوړو بس یو سټپ بای سټپ دغه کې کوو. صحیح ده نو الګوریتم څه شی دی الګوریتم یو تکنیک دی چې هغه څه وایي موږ ته یو رولز راکوي. صحیح ده رولز کې څه وایي algorithm is a step by step approach to solve a particular problem. صحیح ده دا یو step by step approach دی چې یو particular problem ته موږ سالو کوو یو خاص پرابلم موږ ته راشي که نه هغه سال کول دپاره موږ یو څو سټیپونه اخلو. صحیح ده که نه خو هغه سټیپونه به څه محدود سټیپونه وي داسې به نه وي چې بس انفاینایټ وي چې نامعلوم وي چې محدود سټیپونه نامعلومه شي نو پرابلم خو موږ ته بیا نامعلومه شو که نه په خپله چې موږ اخري سټیپ ته نشو رسېدی نامعلومه سټیپ وي نو بیا خو پرابلم موږ نشو دغه کولی دا سټیپونه به څه موږ ته معلوم وي فاینایټ نمبر وي. اټ از ا سیکوینس اف سټیپ سیکوینس مطلب څه دلته سیکوینس مطلب دا دی چې یو سټیپ وي که نه اولنی سټیپ وکړي نو هغه اولنی سټیپ کې به د دویم سټیپ سلیوشن وي په دویم کې به د دریم سټیپ سلیوشن وي چې یو سټیپ لکه سیړۍ باندې موږ به راخېږو که نه ډایرکټ پنځم پارټ ته خو نشو خاتی که نه اول به اولني ته خېږو دویم ته دریم ته داسې سټیپونه کوو که نه نو په دې کې هم چې اولني سټیپ تا نه کړی دویم ته نشي وکتی چې دویم دې نه کړی دریم ته نشي رسېدلی چې دریم دې نه کړی څلورم ته سیکوینس باندې پوه شوي اول به اولنی کوو بیا به دویم سټیپ کوو بیا به دریم کوو سیکوینس مطلب دلته دا دی. صحیح ده او سټیپ بای سټیپ اپروچ چې یو سټیپ به مخکې ځو نو اپروچ کېږو به موږ به خپل ګول ته ځان رسوو. صحیح ده که نه چې خپل ګول ته رسو نو موږ به څه کوو یو سټیپ به ځو داسې به ډایرکټ نشو چې پنځه سټیپ هم په منځ کې پرېښودو 6 نمبر 7 نمبر سټیپ ته زه لاړم بیا به موږ ته هېڅ څه پته هم نه لګېږي دی. صحیح ده سیکوینس باندې پوه شئ all algorithm have finite number of step for problem solving. په دې کې ګوره فاینایټ نمبر اف سټیپ وایي فاینایټ نمبر مطلب څنګه داسې به وي چې موږ ته به معلومه وي د اولنی سټیپ به موږ ته معلوم وي اخرنی سټیپ به موږ ته معلوم وي چې څو پورې موږ ته اخرنی سټیپ نه معلوم اخرنی سټیپ خو زموږ څه شی ګول وي که نه چې اخري سټیپ ته ورسېد موږ ته خپل ګول میلاو شو که نه کوم پوینټ ته چې موږ رسېدل غواړو فاینل پوینټ ته کوم پرابلم سلیوشن چې موږ غواړو که نه هغه پرابلم سلیوشن به په اخرني سټیپ کې موږ ته میلاوېږي نو چې اخرنی سټیپ موږ ته معلوم نه وي نو موږ پرابلم شو معلومولی نه شو معلومولی دا به یو فاینایټ نمبر اف سیریز وي. صحیح ده که نه فاینایټ نمبر داسې چې موږ ته به معلوم وي چې دومره سټیپونه دي په دومره سټیپونو کې به موږ خپل فاینل ګول ته رسو. صحیح ده ښه اټ از ا بیس فار ګوډ پروګرام د یو ښه پروګرام جوړول دپاره څه شی دی بیس دی الګوریتم هغه څنګه مخکې به موږ شو کوو. صحیح ده چې څنګه دا بیس دی ښه پروګرام جوړول دپاره اول موږ پروګرام جوړو یا پروګرام نه مخکې چې کوم الګوریتم ډرا کوو که نه نو چې کله موږ الګوریتم نه ډرا کړی پروګرام جوړو موږ ته کومې مسلې شي راتلی او چې کله موږ الګوریتم ځان ته جوړ کړی او بیا پروګرام جوړو نو موږ ته کوم اګزامپل تاسو له ما درکړو یو بلډینګ جوړو نقشه یې نشته دی چې بلډینګ جوړو څومره مسلې به پکې راځي کې ښکاره خبره ده که نه هر چا ته پکې راغلي که نه او چې کله یو نقشه موږ ته مخ ته پرته چې په دې میپ باندې جوړول غواړي په دې نقشه باندې داسې جوړول غواړي دېس کې دا کمره جوړول غواړي دېس کې دا کچن جوړول غواړي بیا په ښکاره یو مسله هم پکې نشي راتلی دېس کې به پیلر راځي دېس کې به برنډه راځي که نه هر څه موږ ته مسله حل شي که نه
دغه شندام یو نقشه ده د پروګرام لپاره یو نقشه ای صحیح ده د دې ار یو سټپ به ډیر ضروری دی دا ډیر ضروری سټپونه دي کنه چې لکه کله دا به موږ ډیر کلیر لیکو کلیر ډیر وجنه به لیکو چې کله دا موږ ته کلیر نه نو ډیر وجنه موږ پروګرام جوړو کنه دینه بعد به موږ پروګرام رن کوو نو به موږ پروګرام کلیر نه چې پروګرام کلیر نه موږ ته هغه پرابلم سولوشن نه معلوم نو د دې ار یو سټپ به کلیر صحیح ده ار یو کس به ویږي پروګرامر به ویږي او بیرته په یوزر به یې چې د سې دي کنه algorithm مان پوه شي دا څه شي a step by step approach to solve a particular problem یو خاص پرابلم د سالو کېدو لپاره موږ څو سټپونه اخلو هغه ته الګوریتم ویل شي صحیح ده کنه دا سټپونه به څه محدود وي فاینایټ نمبر سیکوینس اف سټپ وي سیکوینس څنګه مطلب یو پسې بل لګیدل صحیح ده کنه یو د لپاره بل ډیر ضروری چې یو نه بل به څه کار نشي کولای صحیح ده به الګوریتم نوټیشن ده چې الګوریتم موږ ظاهره څنګه ځانته صحیح ده algorithm موږ ځان ته څنګه ظاهرو algorithm notation means how to show algorithm چې موږ به ځان ته algorithm څنګه شو کو صحیح ده په یو سټپونو کې شو کو خو څنګه شو کو it is the best for programming therefore it should be clear and meaningful the following algorithm notation دا څه وایي چې دا به یو meaningful notation دی ډیر وجه چې موږ ډیر وجه موږ پروګرام در یو پروګرام بیس دی چې کله تا دا بیس مضبوط جوړ کړې نو مخکې پروګرام شي جوړول کنه او دینه په پروګرام موږ جوړو چې دا صفای کلیری نو دا پروګرام هم کلیر چې دا نه کلیر پروګرام کې وتا ته بیا پرابلم مسلې وب کی صحیح ده نوټیشن د څه چې کله موږ الګوریتم جوړو نو الګوریتم به اول نوم وي صحیح ده او نوم به څنګه وي په کیپټل کې به ټول نوم د الګوریتم موږ لیکو الګوریتم د پاره موږ نوم لیکو ار یو الګوریتم له نوم ورکو د نوم پیدا وځي چې فار ایگزامپل زموږ سره 15 شپږ مسلې دي ار یو د پاره نوم ورکوم یا یو نوم ورکوم یا دوه درې نومونه ورکوم به موږ ته مسله راځي کنه چې ار یو فار ایگزامپل زه یو ګریډ پوینټ کوم د سټوډنټ ګریډ پوینټ کوم کنه چې دا څومره ګریډ کې دی دا غنه مارکس راوخلم کنه او هغه په چې څومره سبجیکټ په باندې ډیوایډ کوم مله ګریډ راکې پرسنټیج ورکې دا څومره ایوریج دی کنه نو ایوریج چې زه پوینټ کوم نو هغه به یو نوم ورکوم ایوریج نوم ورکوم چې زه ایوریج نوم ورکوم یو په ماده دا پیدا چې ټول نو بدل شي صحیح ده دوی بدای چې زه روان وخت لپاره خپل مسله حل کوم او ایوریج په نوم باندې صرف الګوریتم یو دغه جوړم سافټویر دلته ایوریج الګوریتم ورم ډایرکټ به پوینټ کوم بس هغه په موږ کار کوي صحیح ده کنه نو نوم به دا پیدای بل د انټروډکټری کمنټس د انټروډکشن چې کوم کمنټس کنه کوم هغه کمنټس چې کوم کې موږ ته دا ټول الګوریتم انټروډکشن کوي چې دا الګوریتم به څه کار کوي دا یو ډیر بار ډیر ضروری دي ځکه چې ته نوم ولیکې خو ګریډ دی ولیکو او ګریډ خو د څه نه وي چې دا څو سبجیکټ ګریډ دی د 15 سبجیکټ ګریډ ته معلوم کړی دی شپږ دی کله کله موږ چې اډمیشن کوو کله کله موږ ته د څه وي چې تاسو صرف د ساينس سبجیکټ انټر کړئ کنه دا ګریډ معلومي کله د څه چې ټول سبجیکټ دی نو دی خو تاسو دلته پته ونه چې دا کوم سبجیکټ ګریډ دی نو انټروډکټری کمنټس کې موږ دا شو کو چې دا څومره سبجیکټ کمنټ ګریډ دی لکه د ګریډ ما एग्जांपल درکو اسی یو مسله کنه نو هغه کې ټول مسله تاسو دلته په کمنټس کې ورکوي او کمنټس د څه چې دا به پروګرام کې موږ نشو کو یا شوم کو هغه برانینګ ټایم کې کمپایلر ته نشو کېږي نه زموږ نه څه ځای نسی دا صرف ډیر پاره چې کوم یوزر یې کنه یوزر خو پوهیږي چې کوم پروګرامر چې هغه خو پوهیږي خو چې کوم یوزر یا کوم کلاینټ چې کوم چار پاره چې جوړیږي نو هغه کمنټس ګوري نو هغه ته ډایرکټ پته لګي چې دا ډیر پاره جوړ شوی دی صحیح ده دغه ټول تفسیری انټروډکټری کمنټس کې دریم نمبر دی په دویم نمبر سټپس د دې بس سټپونه تاسو ته وایي چې دا به یو فاینایټ نمبر یو به کلیر صحیح ده کنه یو به ار یو سټپ ضروری دی دویم لپاره چې تاسو به زه شو کوم په دې په एग्जांपल کې چې دویم لپاره څنګه ضروری چې اولنی سټپ موږ نه کړی دویم به موږ نشو کولای صحیح ده چې کوم دا سافټویر جوړیږي یا وینډو جوړیږي غټ سافټویر کنه څومره غټ سافټویر هغه لپاره الګوریتم ضروری دی چې الګوریتم تا جوړ کړی تا ته په یو سافټویر کې به مسله نه او چې رقم د لپاره الګوریتم نه دی په یاد اس په ذهن کې راوځي چې دا کمره د سې دا د سې جوړه کو دا سې دا نقشې به صرف جوړه او هغه کې به ډیر زیات 80% نوم په کې سیوا د غلطي چانس دي خو چې کله ته یو نقشه پروت نو 0% 0 خو نه خو بس 99% پورې به صحیح روانه صحیح ده کنه 0% یا 1% غلطي بستانه کیږي صحیح ده کله کې سټپونه هغه محدودي او کلیر به صحیح مینینګفول سټپ به کی او مست به د دویم لپاره دریم نمبر کمنټس دي یو خو انټروډکټری کمنټس موږ ویل هغه د سی کمنټس دي چې هغه موږ د ټول پروګرام سټرکچر شو کوي چې دې پروګرام کې دا شی نه موږ انوالو کړی دا دغه ته موږ خپل دا کار ته موږ خپل بل کمنټس دي چې ار یو سټپ د باره موږ کمنټس لیکو هغه پیدا ودای چې ار یو سټپ به موږ ته شو کوي
چې دې سټپ کې موږ دا کار وکړو دې سټپ کې موږ دا کار وکړو دې سټپ کې دا کار وکړو صحیح ده کنه بیا چې کله موږ پروګرام کې دا الګوریتم رن کوو نو کوم کمنټس چې لیکو نو هغه کمپایلر سکیپ کوي لکه هغه نه رن کوي نه هغه په میموري کې موږ له ځای نیسي نو پیدا ده میموري کې ځای نه نیسي موږ ته شو کېږي چې کوم دغه موږ ته کلیر کوي مسلې کنه هغه موږ ته کلیر کوي چې دې کې دا کار دی پروګرامر کړی دی او دې مقصد لپاره کړی دی صحیح ده درې سټپ اولنې نیم اپ الګوریتم دی دویم سټپ دی او دریم کمنټس دي صحیح ده کنه او دا انټروډکټری کمنټس چې دا ورکو کنه ورکو خدا ورکول ډیر لپاره ضروری چې هغه کې ټول مسلې حل چې هغه ټول پروګرام ورکړي دې پروګرام کې موږ دا کار کوو صحیح ده کا دې باندې پوه شئ الګوریتم باندې نوټیشن باندې کدی اوس एग्जांपल دی ما تاسو ته چې ګریډ بنوم باندې موږ یو داغه جوړ کړی دی الګوریتم دلته جوړ کړی دی صحیح ده نوم یې کوم دی دلته موږ نوم ورکړی دی نیم اپ الګوریتم صحیح ده ګریډ نوم دی صحیح ده دلته موږ غلطي پکې دا کړې ده چې دا GRADES دا سمال کې لیکل دی حالانکه ضروري نه چې دې په کیپټل کې ولیکي خو موږ به چې نیم پیژنو کنه د الګوریتم هغه به ټول په کیپټل کې دا رولز دي صحیح ده ډېر پر نور ضروري نه کوته په سمال کې ولیکل چې فرق نه پرې بس لیکل شي کنه په دې کیپټل کې ولیکل ډایرکټ زرا شمه بل یو کس لیکل زرا شمه چې دلته وګورئ دا کیپټل کې ډایرکټ په وندار الګوریتم نوم دی صحیح ده کیپټل دا مطلب نور په ګریډ خو د نور مطلبونه کې دی شي کنه ډېر وجه په کیپټل کې لیکل پکاري موږ غلطي کړې په سمال کې لیکل صحیح ده دلته به موږ په کم بریکټ چې دلته بنکړي دي کنه دا بریکټ کې دا څو ویلیو بنکړي دا یلو کلر چې ما ورکړل دي دې مطلب دا چې دا ویریبل دي بریکې به موږ استعمالو M1 M2 M3 M4 او ایوریج دا یو څلور ویریبل دي ویریبل هم په C++ کې به موږ کنه تاسو ته څنګه مو دا C++ سره ریلیټډ ټاپک دی ټول ویریبل دې لپاره چې دا په میموري کې مخکې نه زیات تعالی ونیسي چې کوم ویلیو ته پټ کې کنه د مخکې نه تاسو ویریبل اغسته هغه لږ کې ځای ولې میموري ته به اغه زی ته دا ویلیو دي صحیح ده کنه هغه به وروسته په C++ کې په تفصیل سو دلته پنځه ویریبل موږ اغسته یو M1 دی یو M2 دی M3 دی M4 دی یو ایوریج دی صحیح ده کنه پنځه ویریبل موږ سي اوس دا انټروډکټری کمنټس چې تاسو ما کوم ور کنه هغه دادي this algorithm is written to find the average of four number دا الګوریتم موږ د څر پار لیکل دی چې د څلورو نمبر یو ایوریج معلوم کی صحیح ده هغه نمبر کوم دی M1 دی M2 دی M3 دی M4 دی صحیح ده and store calculating value in average او دا کوم ویلیو چې کوم تا کیلکولیټ ل صحیح ده ایوریج معلوم کو هغه په ایوریج ویریبل کې سٹور کړ صحیح ده all variable are real number ریل نمبر دا چې کله موږ دلته اشاریو کې انسی اخلو کله په ریل کې اخلو کنه په هول نمبر کې اخلو نو دلته مطلب دا چې دا به انټیجر ویلیو هول نمبر کې به فلوټینګ کې باندې اشاریه او ډیسیمل پوینټ به کې نه صحیح ده کنه فار ایگزامپل یو ولک دی هغه مارکس اغستی 75.5 اغستی کنه مثال کې نو دلته هغه 75.5 نه اخلي چې تاسو د الګوریتم جوړ کړئ هغه به اخلي 75 به اخلي یا به 76 هول اخلي خو هغه پوینټ برنه چې دلته ورکې کنه all variable are floating number کنه یا floating point نو چې دا ورکې نو به اشاریه والا شي هغه صحیح ده دلته خدا پر نه کوي خو چې دینه موږ پروګرام جوړو چې کله موږ پروګرام جوړو نو التبا د دې all variable مطلب دا چې موږ به انټیجر ویلیو دلته اخلو او چې دلته all variable نه کړه فلوټینګ نو الته فلوټ ویلیو خپل هغه به اشاریه ورم شي کاونټ کوله صحیح ده کنه او دلته all variable هم چې شو کړی مطلب دا چې دا ټول ویریبل دي صحیح ده کنه ایوریج او M1 M2 M3 دا ویریبل دي صحیح ده او چې کوم ویلیو به M1 M2 M3 کې معلومه کو M4 کې او چې کوم کیلکولیشن مراله هغه په ایوریج کې سٹور کو نو دینه چې موږ پروګرام جوړو ډایرکټ کې شو جوړول کنه اول به یو ویلیو واخلو M1 لپاره دویم واخلو M2 لپاره دریم واخلو M4 لپاره او څلور ونه به M3 او M4 لپاره ایوریج ته معلومات څنګه چل کوو فارموله دې څه شي دا څلور ونه به جمع کو او په 4 به ډیوایډ کو چې څو ویلیو کنه هغه به جمع کو په کوم دغه به نمبر باندې ډیوایډ کی چې 5 په 5 به ډیوایډ کو چې شپږ ونه جو په 6 به ډیوایډ کو ایوریج دې معلومو کړ نو د دې ایوریج چې موږ معلومات څلور دي او په 4 به ډیوایډ کو یو ویلیو به موږ لراک کنه چې کوم ویلیو راکله هغه سٹور کو په ایوریج کې دې ویریبل کې سٹور کو صحیح ده کنه دې پوری پوهه شوي ها و سټیپونه موږ دویم نمبر څه شو سټیپونه کې څه چې انپوټ انډیویډوال مارکس دې سټیپ مطلب دا دی ورته دلته یو سټیپ شوی په دې انپوټ انډیویډوال مارکس دې باندې څوک پوهیږي دې په څوک نه پوهیږي دې څه مطلب دی صحیح ده کنه پرته کمنټس دي
د ار یو سټپ د لپاره موږ ځان له کمنټس ورکړي هغه دریم سټپ کې موږ ویلو چې موږ کمنټس وکړو او کمنټس د ار سټپ د لپاره ځان لای خو تی ورکه کو نه ورکه خو چې ورې کې نو بل یوزر بل کس د لپاره ډېر اساني ته به پوه شې دلته چې دې څه مطلب دی بل کس په به سینه پوهیږي چې څوک مثال کې الګوریتم د جوړول د لپاره ځان له پروګرامري او به چې پروګرام کوم جوړي کنه وران کوي هغه پر ځان لکاسي نو چې کوم کس الګوریتم جوړ کړي هغه پروګرامر ته دا کمنټس کې شونه کی نو به وسره راځي کې نه به وسو دوی چې دا د سې دا د سې دا مې د سې کار کړي ټول به دوی کړي او چې د سې کمنټس د ار یو سور کی نو به ویل به هیڅ ضرورت نه بس په خپل بیا هغه کویږي صحیح ده کنه دې کمنټس ضرورت دی روج نه کاده ته انپوټ انډیویډوال مارکس دې مطلب دا دی چې ار یو نمبر ته یو نمبر ورکړه لکه مارکس ته دغه M1 ته ځان له انډیویډوال ورکړه انډیویډوال مطلب ځان له ورکړه M2 له ځان له ورکړه M3 ځان له ورکړه M4 له ځان ریډ مطلب دا چې دا ریډ کا صحیح ده کنه کمنټس کې دا ورکړي در کمنټس د پر خپل ورډ دی استعمالېږي صحیح ده چې M1 هم ریډ کا M2 هم ریډ کا M3 هم ریډ کا M4 هم ریډ کا مطلب دا دی چې M1 ته ویلیو ورته M2 ته ورته M3 ته M4 ته صحیح ده کنه پروګرامر په دې باندې پوهیږي خو د سې ځان له بینه پوهیږي صحیح ده کا په دویم سټپ کې موږ څه کوو ما دا سوال چې دا به یو محدود سټپونه یو څو سټپ به د سې نه په زر سټپ هم کېدای شي خو معلوم به یې صحیح ده د سې باندې چې ان فاینایټ موږ چې بس دا ان فاینایټ سټپونه دې کې وڅو دا کې بل دې موږ ویلو واغستله اوس به څه کوو دا به جمع کوو او په 4 به ډیوایډ کوو دویم سټپ زموږ دا کېدای شي کنه نو کیلکولیټینګ ایوریج دې څه مطلب دی و ایوریج وکړه څنګه وکړه ایوریج دا دلته دا څه نشان دی څه وایي ایکوال کنه خو دلته د ایکوال نه وایي پروګرامینګ کې صحیح ده دلته د اساین وایي اساین مطلب دا چې د لیفت سایډ ته کومه ویلیو ده د ایکوال نه لیفت سایډ ته کومه ویلیو دا به راواخلې او رایټ سایډ ته به راواخلې دلته د ایکوال مطلب څه دی اساین صحیح ده پروګرامینګ کې د ایکوال مطلب نشته دی اساین مطلب دی ایکوال چې کله زموږ په کار شي پروګرامینګ کې نو ډبل دا سیمبل ولګو صحیح ده کنه دا چې دوه ځل ولګي کنه نو به موږ دا ایکوال دی خو چې سنگل لګیلو اساین به مطلب صحیح ده چې دا لیفت سایډ ویلیو راواخلو او د رائټ سایډ ته ورواړته نو په دویم کې سټپ کې موږ څه وکړو M1 M2 M3 او M4 هم جمع کړل او په 4 هم ډیوایډ کړل او بل مو سه سټپ داری کو بل سټپ هم د پنځم هم کېدای شي کنه لکه دریم سټپ چې باغ کې موږ چې نه دلته صرف کیلکولیشن وکا جمع کا او پنځم سټپ کې ورواټو د سیم کېدای شي صحیح ده کنه خو موږ ډایرکټ دلته کړل دی یو سټپ هم سکپ کړل دی صحیح ده دا څلور هم جمع کړل په 4 هم ډیوایډ کړ ایوریج شو دا کنه دا ایوریج هم چاته ورواټو ایوریج ویریبل ته ورواټو صحیح ده کنه دریم سټپ څه ده आउटपुट چې هغه موږ ته ریزلټ شو چې اوس موږ ایوریج خو دغه کو موږ یو پروګرام جوړو کنه سټوډنټس لپاره زه مثال کې یو پروګرام ماته جوړ کړی دی کنه دا پروګرام می جوړ کړی ار یو کس راځي دا غي ایډمیشن کو دا غ څلور سبجیکټ مرز ساينس سبجیکټ دی میث دی ساينس دی او بایولوژي دا کنه دا فزیکس دی کیمستري دا څلور سبجیکټ دی د دې زما ځاخلم صرف د دې د داخل نور د نه اخلم دا پروګرام د غیر پر کاری کنه مارکس دی واخلم د ار یو تا دوم چې تاسو مارکس په فزیکس کې څو دي پس کمپیوټر کې څو دي یا کیمستري کې څو دي میث کې څو دي ګندار یو د هغه انټر کوم کنه نو ډایرکټ چې دلته صرف انټرویو ما ته ډایرکټ د ټول ایوریج به معلوم کی او به ته راته شوم کی چې د دې ټوټل ایوریج دومره رااله کنه نو اسانتیا شو کنه د ار یو د معلوم ځان انټر ورک بس ټول دا بتا دغه شو کی ار یو د بیس ځان سٹور کوي لیست جوړ کا زما څخه کوم کسانو ایڈمیشن کړي دا یو دا ایوریج ټوټل ایوریج کنه بلدا ایوریج کم ټاپ دی هغه ټاپ دراواله اسای دا چې کوم سټارټینګ په ور کې وکنه سټارټ کا اسندینګ اډر کې یا سټارټ کې ډیسندینګ چې تا کوم ضرورت دی کنه کوم دی واخله هغه دی واخله نو یو پروګرام د اسانۍ لپاره جوړ شو کنه مخکې به موږ څه کول ځان په پیپر باندې حل کول واغ راځتلو بس دا کول به کنه به هم کیلکولیشن په باندې کو نو د پروګرام اسانۍ مطلب خو یو پروګرام څه اسانۍ راولي دا یو پروګرام نه دی دا صرف د پروګرام نمک یو سټرکچر دی کنه چې پروګرام موږ جوړو نو موږ د الګوریتم جوړو هغه الګوریتم داري او تاسو به ویل په سی پلس پلس کې به موږ په دې الګوریتم باندې یو پروګرام جوړ کو صحیح ده کنه آسان دي پروګرامونه صحیح ده هغه ډېر آسان دي الګوریتم مسویل مخکې له سړی کنسپټ نه نو ګرام کاری بیرسته پروګرامونه دي آسان دي سړی کې اصول دا ویلو کوم صرف ویلیو به کاونټ لا او د ایوریج ته مور ورتله اوس موږ دا ویلیو ځان ته شو کو صحیح ده کنه چې دا ویلیو خو موږ ته کاونټ شولا او ایوریج معلوم کو چې څومره دی ایوریج کنه دا دلته خو دا ویلیو خو موږ ورکو موږ به نه معلومو M1 خو موږ ورکو کنه
M2 مونږ ورکو M3 مونږ ورکو M4 مونږ ورکو دا څلورونه به د مینس کې وکړنه پلس پلس سیمبل لګیدل دا څلورونه به دا جمع کی بخپل دا کمپیوټر به جمع کی کنه دا پلس سیمبل دره ایډیشن کنه دا به جمع کی او دلته دې سیمبل پلس ور دي څه مطلب دی ډیویژن دی کنه دا به جمع کی زمونږ به صرف ویلیو ورکو دا به جمع کی او ډیوایډ به په 4 کی او ایوریج ته به مروار دی او هغه ایوریج به موږ ته شوم کی دلته دا مطلب دی سیده دی 4 د 4 به څنګه ډیوایډ کړي چې ایوریج موږ معلومو چې ایوریج معلومه دی ایوریج دا فارمولا ده کنه چې څومره نمبر اف کوانټیټي ډیوایډ بای نمبرز کنه هغه نمبر باندې دا کې نمبر اف کوانټیټي باندې ډیوایډ کړي څومره نمبر هغه خپل منځ کې اډ کې به باغ نمبر کوانټیټي چې څو کوانټیټي څلور کوانټیټي نه دي دلته 4 نه ډیوایډ کړي आउटपुट کې به موږ خپل ځان ته ریزلټ شو کوو صحیح ده کنه فائنل ګریډ اس دا به یو میسج موږ ته سمپل به کوم چې به کامو کې باندې ډبل کامو کنه دا پروګرامر د څه وی چې ته یو میسج شو کړل دا کنه چې دا د نمبر نمبر کې دا کوم ریزلټ موږ ته شو کی چې دا موږ ته میسج نه شو شوی ډایرکټ موږ ته ایوریج میلاو شي مثال کې 80.23 ده کنه دا یو ایوریج شو کنه نو صرف 80.23 بدغه شي نو هغه به یا مزنه کې یا بساله بوېږي صحیح کنه نو پروګرام ته څه وی چې ته کله پروګرام لیکي کمنټ کې وته څه وی کنه چې کله دې مطلب دای دا واوین کې باندې دی ډبل کاما کې باندې کنه دې مطلب دا چې ته څه میسج وسور کا چې دا ایوریج خو شو کی او چې خلکو دا کلیر چې دا ایوریج دی نو دلته وی فائنل ګریډ اس ایوریج فائنل ګریډ د فائنل ګریډ دې څه شي دی میسج تاسو څنګه شي ورکولای صحیح کنه ته څه شي ورچې دی ایوریج اس د څه شي ورکولای ار څنګه چې تور کې صحیح ده کنه میسج هغه دی ورکو او دا ایوریج خو ویریبل ده کنه چې ویریبل موږ شو کوو هغه به چې کوم نوم هغه نوم به ټول دی صحیح ده کنه چې مثال کې د ایوریج په ځای باندې سمپل ما ا لیکل دی دا بل ته صرف ا ولیکو دلته ما ټول ایوریج دی کړل دلته به ایوریج ټول شو کړل صحیح ده او څلورم سټپ څه شی دی فینیش بس پروګرام ختم کوس ایگزیکټ د پروګرام نه وځه د سټپونو باندې پوه شئ الګوریتم باندې پوه شئ کا دویم یو ټولز استعمالي کې تیر پاره دا یو ټول شو صحیح ده دو ټولز تاسو ما ویل کنه بل د فلو چارت اول فلو چارټینګ څه ته وایي فلو چارټینګ دې ته وایي چې کله موږ فلو چارت راکو دې ته فلو چارټینګ وایي صحیح ده کنه فلو چارټینګ چې کله موږ جوړو کنه دې ته فلو چارت وایي ښه اول به موږ تاسو ما ویل چې اول به موږ الګوریتم جوړو د الګوریتم نه بعد به موږ د هغه الګوریتم فلو چارت هم جوړو صحیح ده چې فلو چارت مطلب څه A flowchart is a diagrammatic representation of the logic or sequence of steps that solve a problem. ورا دا به دا کوم سټیپونه چې موږ په الګوریتم کې وکړه دا هغه diagrammatic representation دی په ډایګرام کې موږ ته شو کیږي هلته موږ سټیپونه لیکلي انګلیش ورډ وکړو هغه موږ دلته موږ ته یو ډایګرام شو کیږي په ډایګرامیټیکل فارم کې موږ ته شو شي چې فلو چارت داسې دی لکه د دې سمبل دا مطلب دی اول به موږ دا وو کنه چې د دې سمبل څه مطلب دی د دې سمبل څه مطلب دی به وتا دلته هغه سمبل شو شي کنه نو ډایګرام باندې موږ انسان ښه پوهیږي په زیاده لیکلو صحیح ده کنه چې کله داسې موږ اسې تاسو ته زه وایم لیکلو کې ته وایم کنه چې مونیټر داسې مونیټر خو یو اشنا دغه دی کنه چار چاته پته ده یو پلاټر د یا و یا پرنټر تاسو یو شی نه لیدل کنه دا باندې تاسو ډیرم لیکل کوم تاسو به سنیو وکړه او داسې ته یو تصویر درو کوم پکچر ته درو کوم کنه ډایرکټ به پوه شي چې بس دا شی صحیح ده کنه یا مثال کې مونیټر د پرنټر یا مونیټر تاسو ټایپ سوم استاد بځین کې سن راځي او چې ټول تاسو پریکټیکل کېدم کنه ټول به پوه شي دا خو به دې لیدل مې په ذهن کې باندې راځي او چې به دې سوي چې دا شی دی کنه څوک ته دروخه په خپل به پوهیږي نو دغه شان د الګوریتم به فلو چارت دی دا ډایګرامیټیکل ریپرزنټیشن دی صحیح ده کنه نو هغه چې کله جوړ شي به پروګرامر ته بالکل اسانه شي هغه ته هیڅ مشکل نه پروګرام جوړول ځکه چې هغه د ډایګرامیټیکل شکل هم جوړ شي چې اول به دا سټپ به سیکوینس به دي دلته ګوره یو لفظ استعمال شوی لاجیک ار سیکوینس صحیح ده کنه دا سیکوینس اف سټپ چې کومي کنه دغه یو لاجیک کنه لاجیک دسی چې تاسو ته ما وختي ویل واپس شاته لګزو دلته ګوره هغه سیکوینس مطلب په دا تاسو باندې اولنی سټپ دویم پر څنګه ضروري ګوره د موږ دا اولنی سټپ سکیپ کوو دا نه اخلو کیلکولیټ ایوریج نو څه شي ایوریج کې څه انپوټ شته چې ایوریج کې نه دا کې کنه ښه دا ایوریج ورته ختمه و دا انپوټ ورکو انپوټ هم ورکو کنه او ایوریج هم نه دا کړی نو ریزلټ به موږ ته څه شي شو کی دا اولنی سټپ د دویم پر ضروري شو کنه نو دې کې یو سیکوینس دی صحیح ده کنه چې هغه سیکوینس دی چې سټپ بای سټپ بځي او ولنس ټیپ دویم لپاره ډیر ضروری صحیح ده کنه په دې خو پوه شئ کا فلو چارت وای فلو چارت از ا ټول فار د پروګرامر ټو ارګنایز انالایز اند سالوینګ ا پرابلم صحیح ده چې دای ارګنایز کې هغه پروګرام
او انالایز کی دغه تجزیه وکي صحیح ده کنه او بیا دغه مسلې حل راوباسي صحیح ده کنه او پارټیکولر چې کوم پرابلم دغه مسلې حل راوباسي پروګرامر ته سیده الګوریتم چې شوم شي کنه نو هغه به هم د کلیر نه چې دا به څنګه زی لکه په هغه ډایګرامیټیکل شکل کو بده نه کنه فار ایگزامپل موږ خو نقشه جوړ کړه خو د نقشه جوړ کړه چې صرف مو د لیکلو کې وایي چې رائټ سایډ ته دومره پیلر ورک او لیفټ سایډ ته دومره دیس کې به کمره راځي دیس ته برنډه راځي کنه د لیکلو کې ورک په هغه سره دومره کلیر نه کنه پویا به بشي خو دومره به کلیر نه او بل یو کس به پویا شي کوم چې دا کوي نور به نه پوي او چې ته یو نقشه صفه جوړه کې وغله ورک چې د سیده دا بستار روان پوری د دغه وکي کنه دیس کې ودا ځای دیس کې ودا ځای کنه نو بالکل کلیر کنه ډایګرام یا نو فلو چارت هم ډیر لپاره ضروری دی چې هغه یو ډایګرامیټیکل شکل شو کې چې هغه پروګرامر ته بیخي اساني راولي چې هغه تر شو کې چې دا ډیټا فلو څنګه کیږي کنه دا په کوم ډایرکشن کې کیږي څنګه بکیږي صحیح ده کنه فلو چارت دا ته وي کا after algorithm programmer show every step of algorithm in diagrammatic form دا په یو ډایګرامیټیک فارم کې څنګه تاسو ته ماویر کنه دا به شو کیږي with the help of which program divide into section یو بل د فلو چارت پیدا بل کومي دا پروګرام په مختلف حصو کې ډیوایډ شي لاجیکلی دا ډیوایډ شي صحیح ده کنه ډیوایډ څنګه شي ګوره او ډیوایډ کېدو پیدا شي یو غټ پروګرام دی یا یو دا غټه کمره د منګه جوړو صحیح ده چې منګه جوړو دوه مستری نه جوړي نو هغه چې جوړي نو مسلسل به دې سر نه شروع کیو بس جوړي به دوه ورځې په لګي درې په لګي څلور په لګي چر څومره په لګول او چې کله دا مثال کې ته دغه مسترین سی واکلو یا د اړیو مستری ته ځان کار ورم هغه خپل کار به ورسې کنه او خو به صحیح طریقه به ورسې د نور سبه یو کی صحیح ده یو دا هغه دیوال ول شو بل دا دیوال بل دا دیوال بل دا دیوال اړیو خپل دیوال ورسې بس کار به پوره شي صحیح ده نو خو جو مقصد څه شي کمره جوړول دي کنه او کمره موږ ته اړیو خپل کارو کمره به ورسېږي په مختلف حصو کې به ډیوایډ کی بل دارا چې کوم مسله موږ تراشي په دې دیوال کې چې مسله ده نو ما دا دیوال چې کوم مستری جوړ کړی ما ته هغه مستری به راغواړم کنه ټول څه به کار نه کنه نو چې کوم ځکه مسله ما ته ډایرکټ پته لګي چې دا مسله د چا د وجه نه راغلی ده نو پروګرام کې چې کوم ځکه مسله وته ته ډایرکټ پته لګي دا مسله کوم ځای د وجه نه راغلی ده چې مختلف حصو کې ډیوایډ شوی هغه حصہ او سره واخلې هغه حصہ کې بس چې کوم و به ګوري هغه کې چینجز وکړي بس واپس به سیټ شي نو ډیوایډ کېدو دا مطلب صحیح دا پیدا دی به د فلو چارت دوه ټایپس ځان له صحیح ده کنه یو د سیستم فلو چارت وای یو ته پروګرام فلو چارت وای سیستم فلو چارت او پروګرام فلو چارت څنګه د نوم نه ظاهر ده کنه چې سیستم فلو چارت به موږ د چار لپاره دا کو شو کو د سیستم پروګرام لپاره صحیح ده کنه او پروګرام فلو چارت د پروګرام لپاره صحیح ده چې وړ کې پروګرام جوړو دا غره پر پروګرام فلو چارت استعمالو او چې یو سیستم فلو چارت یو سیستم پروګرام جوړو یو غټ پروګرام جوړو یا یو غټ ډیټابیس جوړ فار ایگزامپل نادر ولادي ډېر غټ ډیټابیس دی کنه نو هغه پر موږ پروګرام فلو چارت باندې کار نه کیږي هغه د پر سیستم فلو چارت جوړو صحیح ده دوړ باندې پوه شئ کنه کدا سیمبل دي د سیستم فلو چارت سیمبل دی دې د ګوري اړیو ته سیمبل لري دې ته وردا سیمبل اړیو ته نوم لیکل دی صحیح ده چې کوم دا ریکټنګل خو دې ته څنګه بل نوم وایي دا ټریپیزیم نوم ته څنګه مته نه ټریپیزیم نه مستطیل اردو کې نه ریکټنګل خو لکه ریکټنګل بالکل هر سایډ برابر یو 90 انګل په پار دا کی د دې کې هر سایډ برابر مخامخ سایډونه برابر او داغه پکې دی 90 انګل پکې دی کنه دې ته څنګه وي هغه لزوم ګورم چې څنګه مته وي صحیح ده هغه د دې لپاره د انپوټ آوټپوټ سیمبل لپاره څه شو کېږي دا سیمبل شو کېږي صحیح ده او د پروسیسینګ لپاره څنګه سیمبل شو کېږي چې دې کې به پروسس کېږي مثال کې مونږ ګریډ معلومو کنه یا کیلکولیټینګ ایوریج کیلکولیټ کوو کنه نو هغه لپاره کوم سیمبل استعمالېږي ریکټنګل به استعمالېږي صحیح ده بل د یو سټپ نه چې بل ته زونه هغه لپاره زمونږ نه دی یو لاین به استعمالېږي هغه ته فلو لاین وایي فلو لاینز دیته وي دا څلور وانه ډایرکشن کې دی یو لیفت ته یو رائټ ته یو ډاون دی یو اپ دی صحیح ده کنه موږ د لیفت نه رائټ تم شوت د رائټ نه لیفت تم شوت هغه کوم دا لاینونه دي موږ دا فلو لاین د لپاره یا ډایرکشن د لپاره چې کوم لاین موږ استعمالو هغه ودای صحیح ده بل د اپ پیج کنیکټر د کنیکټر د لپاره چې یو دا بل څه کنیکټ کو کنه دا لپاره یو سرکل موږ استعمالو صرف د سیمبل ته ور بس دا کې دا سیستم فلو چارت دی دای موږ تم د سینې دی کلی کنه خپل ما کتلی سي بل هارد کاپی لپاره چې مونږه لکه مثال کې زمونږ د سي چې هارد کاپی د ضرورت کې بناد راکې زمونږ اکثر پکې کنه هارد کاپی دا هغه هم پام چې راو باسي په باندې به ساين کولی کنه هارد کاپی د ضرورت پکې نو الګوریتم یا فلو چارت چې څوک جوړي کنه پروګرامر لپاره نو هغه لپاره کې دا سیمبل انټر کوي
چې دا سیمبل څنګه پروګرامر ویني ډایرکټ به چې دلته غوړه هارد کاپي ضرورت دی هغه د هارد کاپي لپاره وکي پروګرامینګ کوي صحیح دلته د پرنټر لپاره وکي پروګرامینګ کوي چې هغه هارد کاپي وباسي ها ډسپلی سیمبل لپاره سره چې د سې چې هغه لپاره مثال کې نادر کې د یو نادر اگزامپل مونږ اخلو هغه دلته یو غټ سافټویر د مونږ ټول لیدل دی وایي ته زدا اگزامپل و نور د دې په زراو اگزامپل دی صحیح ده کنه بزنس کې چې کوم استعمالي غوړ ډیر شي خو نادر د سې چې مونږ ټول لیدل دی ډسپلی سیمبل لپاره چې کوم تصویر ستاو که هغه شو کولی کنه یا کوم ستا نوم ولیکل شي کوم ستا ډیټا واغستل شي هغه ټول واپس شو کیږي کنه نو هغه لپاره بدلته چې څوک فلو چارت جوړي هغه دا سیمبل شو کوي صحیح ده چې دلته ډسپلی سیمبل شته ډسپلی سیمبل وته شو کی او پروګرامر به ډایرکټ کوي چې دلته شی شو کول دي صحیح ده کنه یا کوم ډیټا چې غستل دی هغه شو کول دي ها چې کوم انپوټ لپاره ډیټا اخلي هغه لپاره دا سیمبل صحیح ده انلاین سټوریج سیمبل لپاره او بیا د ډیسک سټوریج لپاره څنګه ډیټا د سي چې هغه زموږ سٹور کولی کنه لکه کوم ریکارډ چې زموږ په نظر کې هغه ټول سٹور کیږي کنه نو هغه سٹور کېدو لپاره یو ډیسک موږ استعمالو او هغه د څنګه وي دا هغه کوم سیمبل دی دا دی صحیح ده بیا د ټیپ لپاره دا کوم سیمبل استعمال کېږي ټیپ سیمبل چې کوم ټیپ سټوریج موږ استعمال موږ مختلف سټوریج ویل کنه دینه مخکې هغه موږ شو استعمالول ار یو موږ شو موږ د مثلا نشته خو د ټیپ لپاره ودا استعمالو او د ډیسک لپاره ودا استعمالو اپلاین سټوریج لپاره د انلاین سټوریج لپاره استعمال صحیح کنه او اپلاین سټوریج لپاره د سټوریج لپاره چې لکه هغه زموږ سبدیز کې سٹور کیږي صحیح ده کنه کو نیټ یو کو نه هغه ګوره کو تاسو نیټ دی کنه نو تاسو ډیټا په نادر په ډیټابیس کې نه سٹور کیږي انلاین نه سٹور کیږي کنه چې کوم دې پوری دې په هغه ځمانه بس پاتې شي مخکې به نه زی خو چې کله نیټ کنیکټ شي او ته ډیټا انټری وکړي به هغه کلیک وکړي بس هغه سٹور شي څو پورې هغه انټرنی ولا هغه سٹور کیږي نه سٹور کیږي چې نیټ کو نه کنیکټ به نه کیږي صحیح ده کو نیټ کنیکټ شي به شي سٹور کړي نو چې کله نیټ نه کنیکټ او به چې دا ډیټا زما سٹور شي فار ایگزامپل دینه ما انټری واغسته دینه مې ولیکو اپ نیم مې ولیکو فون نمبر مې ایډریس مې ولیکو دې ټیم کې نیټ ډیسیبل شو صحیح ده کنه خو به زوم چې کوم ډیټا مې صرف دا سٹور شي صحیح ده نور دې نه سٹور کیږي چې دا سٹور شي نور چې اله دې سٹور شي کنه زما ته نیټ کنیکټ شو کنه یا روسته بل ورځ په دویم ورځ یا په ټول ورځ یو کس نظر ډیټا نشم غوښته صحیح ده کنه ډیرو کسان ټول علاقې ته لاړم ریسرچ کوم کنه نو ټول کسان په ټول علاقې کې په یو ورځ نظر نشم ګرځېدل ډیټا د نیمه نو واغسته اپلاین سټوریج ده کنه نو هغه اپلاین سټوریج لپاره موږ دا سیمبل استعمالو چې دا سیمبل کله پروګرامر ویني هغه ډایرکټ کوي چې دې مطلب دا چې دلته اپلاین سټوریج ده صحیح ده او دې لپاره ته پروګرامینګ وکړه کا پنچ کارت لپاره پنچ کارت موږ له اور پر ودا سیمبل استعمالېږي صحیح ده پریپریشن سیمبل به ډیسیژن سیمبل ډیسیژن د څه چې کله موږ ته د مسله راشي چې په هغه کې دوه کې یو کولی یا په دریو کې یو کولی کنه لکه فار ایگزامپل د څه موږ یو ګریډ شو کو کنه د څه ګریډ شو کو چې دالک پاسه کو پیل دی کو پاسی نو موږ ته شو کا پاس کو پیل موږ ته شو کا پیل صحیح ده کنه د څه خونو شي کېده کو پاسی کو پیل تا د بس پاس شو کوي فار ایگزامپل موږ یو سټوډنټ اخلو کو هغه د 40 نه یا د 50 نه یا د 60 نه 12% کنه نو چې هغه موږ ته واخلي هغه موږ ته شو کی کنه راته و چې بس دا پاس دی دا تاسو ایکسپټ کوي کنه چې کوم پیلی چې هغه موږ ته شو کی راته و چې دا ایکسپټیبل نه دی دا پیل دی کنه دا تاسو ماخلي ځان سره دواړه موږ شو کول په دوه کې یو شو کول دي صحیح ده کنه دواړه په یو ځای نشو کی په دوه کې وخامخه یا به یو لک پاس یا به پیل د سپونش کې په مینس کې کنه مینس خو دې کې ته نه راځي کنه نو ډیسیژن په دې ټیم کې اخلي ډیسیژن چې تر راشي دا سیمبل ویني پروګرامر هغه ډایرکټ دلته وایي چې دلته ډیسیژن والا کم سټرکچر دی کنه او کم سنټیکس دی هغه موږ استعمالو چې په هغه باندې ډیسیژن اغسته شي سی پلس پلس کې به وو چې هغه کې ډیسیژن لپاره کم سیمبل استعمالېږي صحیح ده دلته به ما یو ایگزامپل هم ورکړی دی ښه بل د 60 سیمبل 60 تاسو ویلو کنه ارینج کول لپاره یا په اسندنګ آرډر کې یا په ډیسندنګ آرډر کې مثال کې ما دلته د 1000 کسانو انټری وکړه کنه دلته اول یو کس انټری وکړه دا هغه 88% دی یا ګریډ دی د بل دا 87 دی د بل دا 90 دی د بل دا 70 دی د بل دا 65 دی کنه د بل دا 30 دی مختلف دا موږ په ګډ وډ ټیم کې کنه خدا خو ارینج کول هم دي کنه چې کوم ټاپ یا غتی ټاپ تلار شي یا کوم ټاپ یا غتی باټم تلار شي یو قسم دوه قسم ارینج دی سټارټینګ دی دوه قسم دی یو اسندنګ دی یو ډیسندنګ دی چې تی په کوم قسم کول غواړي کنه چې ته چې ما ته په اسندنګ کې هغه لکه کوم هایر ویلیو هغه په ټاپ باندې شو شي صحیح کنه به هغه نه لاندې هغه په دویم باندې شو شي به هغه نه لاندې په دریم باندې شو شي چې دا سیمبل کله پروګرامر ویني هغه ډایرکټ څه وي چې د کې سټارټینګ دی دلته ارینجمنت دی صحیح ده کنه ارینج کول دی بل دا ان پیج کنیکټر دی یو اپ پیج کنیکټر یو ان پیج دوړ لپاره سرکل سیمبل استعمالي صحیح ده کنه
میګنیټک ډرم دی دیر پر دا او پنځ ټیپ دی یو پنځ کارډ یو پنځ ټیپ دواړه سټوریج د پر استعمالي صحیح ده پنځ کارډ د پر دا سیمبل استعمالي پنځ ټیپ د پر دا سیمبل استعمالي پنځ کارډ د پر دا د تاسو ګره هغه کارډ په شان سیمبل د میموري کارډ څنګه یو دغه کړ او ټیپ دې ته وره هغه کوم پټه چې ټیپ استعمالي هغه د سپام کی کنه ډیر وینه صرف هغه شکل ورکړي دا شکل ډیر وینه وسه یو شان ورکړي چې هغه کسي پروګرامر چې کوم هغه ته مسانی پیژني صحیح ده او عام خلکو ته پیژنګلو کې اسانتیا وي نه لږ پاتې بس ختميږي نه یو دغه بیا په نومس کې پاتې کیږي دا دویم فلوچارت به آسان دی ختم شوی صحیح ده دویم دی پروګرام فلوچارت موږ ول سیستم فلوچارت وا اوس دی پروګرام فلوچارت دا صرف یو څو سټپ دی پروګرام فلوچارت کې موږ صرف یو څو سیمبل استعمالو ډیر نه استعمالو هغه خو سیستم په هغه کې ټول استعمالو صحیح ده یو سٹارټ یا سٹاپ صحیح ده هغه پر موږ د سرکل استعمالو سرکل به موږ التر آن پیج او اپ پیج کنیکټر لپاره استعمالو خو پروګرام فلوچارت کې موږ د څه لپاره استعمالو سٹاپ او سٹارټ لپاره صحیح ده کنه چې کله اینډ ورسي یا سٹارټ نو موږ به سرکل استعمالو کا څنګه نه هغه ته پروګرام چې ته کله پروګرام جوړه ډایرکټ بتا دل سره کنه چې ته پروګرام جوړه کو سیستم لپاره جوړ ته یو غټ ډیټابیس جوړه کو ورکه جوړه نه اگر پر هغه پروګرامر چې کومي کنه هغه ته په پته لګي دریوانه خو ګروپي مثال کې دې کس الګوریتم جوړ کو ما فلوچارت جوړ کو بلکې هغه پروګرام رنګ کوي کنه زموږ یو ټیم دی ټیم زبردست ته وایم چې موږ له یو کس راشي چې تاسو زموږ لپاره یو داسې پروګرام جوړ کړئ چې هغه څلور سبجیکټ ویلیو اخلي او هغه به واپس شو کوي موږ ته او هغه سٹور کیږي زموږ ته مثال کنه او هغه کیلکولیټ کوي نو موږ به څنګه کوو دا ول الګوریتم جوړ کړي زول فلوچارت جوړ موږ ته په ټول ته ولګي چې دا ډیر لپاره جوړول دي کنه نو موږ ته ټول ته پته چې دا پروګرام دی کو سیستم لپاره دی یو وړوکی پروګرام دی کنه نو دا به دا لپاره سیمبل واخلي زه به به فلوچارت جوړ کوم دا الګوریتم جوړ کړي زه فلوچارت بل کس هغه به کوډینګ وکي په ار یو لینګویج کې چې کاو صحیح ده بلدار چې کو ته فلوچارت جوړ کې او الګوریتم کنه ډیر بار ضروري دی چې ته په سی پلس پلس کې یا په جاوا کې دا پروګرام پری یا سینټیکس پری لینګویج دی ته وایي صحیح ده کنه دې د سینټیکس ضرورت نشته لري کو په ار یو لینګویج کې به ته کوډینګ کې پروګرامر ته کو ار یو لینګویج یادي خو هغه صرف دا پیژن چې دا ډیسیژن دی مثال کې سی پلس پلس کې هغه د ډیسیژن سیمبل راشي نو اف سټیټمنټ به استعمالي یا په جاوا کې دا بل استعمالي کنه ار یو لپاره مختلف لینګویج نو هغه به هغه د مطابق به استعمالي خو هغه به دې باندې پوهیږي چې د دې مطلب دا دلته انپوټ او آوټپوټ شو کول دي صحیح ده د انپوټ او آوټپوټ لپاره الته چې کوم سیمبل هغه دلته دی صحیح ده پروسیسینګ سیمبل دواړه سیم دي صحیح ده کاپلولایز ټول دواړه سیم دي چې ډایرکشن موږ ته شو کوي ډیسیژن سیمبل سیم دی صحیح ده بل دی لوپ سیمبل لوپ به موږ ورسته وو کنه لوپ دې لپاره چې موږ کله یو کار هغه بار موږ چې ریپیټ کیږي دي فار ایگزامپل موږ د سیده چې یو موږ چې د 1 نواله 10 پورې یو نمبر دې موږ ته پرنټ شي صحیح ده 1 به 2 به 3 به 4 نو هغه کې موږ لوپ دا استعمالو کانسپټ استعمالو چې لوپ ولا کانسپټ استعمال سی پلس پلس کې به موږ کو نو چې کله دا سیمبل راشي نو څه مطلب چې لوپ دی صحیح ده ښه دا خو آن پیج کنیکټر دلته په غلطۍ کې راغلی دا بل سره او دا اپ پیج کنیکټر دلته دا استعمالېږي صحیح ده کنه دا الته رابل نه راغلی او نور اپ پیج کنیکټر لپاره الته به سرکري استعمال یو کنه او دلته به کوم سیمبل دا سیمبل استعمالي صحیح ده او پری ډیفاین پروسیس کله چې کوم موږ داغه کو کنه پروګرام لیکو داغه مخکې مثال سی پلس پلس کې موږ داغه مخکې یو څو د فنکشن چې هغه مخکې پری ډیفاین شوی صحیح ده سی اوټ لیکو هغه مخکې پری ډیفاین یا په جاوا کې لیکو کنه سیستم ډاټ اوټ ډاټ پرنٹ لاین کنه دا یو د فنکشن چې هغه موږ ته اوټپوټ ریزلټ شو کوي کنه نو هغه فنکشن د مخکې نه ډیفاین شوی پروګرامر ډیفاین کوي په لینګویج کې ډیفاین دي صحیح کنه نو هغه چې کله دلته راشي دا چې دا سیمبل ویني هغه چې دا د سیدی چې مخکې نه ډیفاین شوی دلته زما ضرورت نشته صحیح ده کنه په دې کې چې کوم فنکشن ډیفاین شوی هغه وځي استعمالو مده مطلب دی وې شوی دی باندې و صرف یو एग्जांपल دی بس دې بس एग्जांपल دی ختميږي صحیح ده دا د الګوریتم एग्जांपल دی ګوره एग्जांपल څنګه دی سټپ 1 کې څه وایي انپوټ ډیټا انپوټ کا څه شی M1 اقا एग्जांपल دی صحیح ده کنه سرور ډیټا انپوټ کا په دویم سټپ کې څه وایي کیلکولیټ کا کیلکولیټ کو پوهه شي ده کنه ګریډ په دریم سټپ کې څه وایي کنډیشن په لګیدل کنډیشن دلته صحیح ده اف وایي کو ګریډ لیس دین 50 دین شو ګریډ شو کا وڅنګه شو کا په دې شو نه بعد ګوره دلته به سټپ ختم شوی وڅنګه شو کا پرنٹ فیل کو 50 نه کم نو پرنٹ فیل کا
او کو نه کم نو څه چلو کا ال زیدل تور کړه کنه کو دا نه نو دا ال مطلب نه دا کنه دین دلته لکه په انګلیش کې موږ دین استعمالو کنه په دلته ال دې صحیح ده کنه په لینګویج کې موږ کوم استعمالو پرنٹ کا پیل کله پیل پرنٹ کا چې 50 نه کمی خو کو پیل نه 50 نه کم نه نو به څه پرنٹ کې ال نه بعد چې کوم سټیټمنټ ده پرنٹ پاس دا کا صحیح ده او به ان اف او به تلو پنځم سټیپ ده چې فینیش ایگزیکټ کا صحیح ده د دې لپاره فلو چارت کم ده دا ده سٹارٹ لپاره موږ دا سمبل به استعمالو کنه به انپوټو څه شي انپوټ کا M1 M2 M3 M4 صحیح ده کنه او د فلو لاین ته تاسو ګورئ کنه دا ډایرکشن شو کې د اولنې سټیپ دار دویم دار دریم دار صحیح ده په دریم سټیپ کې موږ چې چالو کو ګریډ معلومه وکنه سلورانو جمع کړو په چارم ډیوایډ کړه ګریډ ته میساین کو صحیح ده کا کو ګریډ دلته څه شي کو 50 نه غټي نو څه شي اول دا خبره بل ضروری ده کې په دې کې به اول د دې مقصد دی کنه چې کوم سټیټمنټ مې اول بدای چې دا بل لیفت سایډ دا پرنٹ کوي صحیح ده کو د لیفت سایډ دا غلط شي به ورسره رائټ سایډ دا پرنٹ کوي صحیح ده او اول به د ټاپ دا به ورسره باټم ده د ټاپ نه باټم ته ځي او د لیفت نه رائټ سایډ ته صحیح ده چې کله دلته راشي دا ویل چې اس ګریټر دین 50 کو ګریډ د 50 نه غټو کیلکولیټ وکي هغه کنه تا به ویلی ورکړي کو د 50 نه غټو دلته یس تراشي صحیح ده یس غټ دی کنه نو دا چې کوم سټیټمنټ دا و پرنٹ کی او سټیټمنټ کې دلته څه پرنٹ پاس پرنٹ کا او سٹاپ کا پروگرام ختم کا صحیح ده خو ګول 50 نه کمی به او دا سټیپ به ختم شي صحیح ده خپل به دا ختم شي چې 50 نه غټو چې 50 نه کم نو به څه وکړه به د یس ته براشي او چې 50 نه کم نه دی یس نه دی نو ته براشي صحیح ده دا سټیپ به ختم شي ټول صحیح ده دا سټیپ چې کم دی نو دلته به نو ته راشي او نو نه بعد چې کوم سټیټمنټ دی هغه پرنٹ کا هغه کې شي فیل او فیل په پرنٹ کې وسټاپ پروګرام به ختم شي دې پوری پوه شئ